او په ټول اهل اسلام کې د ټولو نه زیات اختلاف د معراج په واقع کې معراج واقع د دنیا ټولو نه زیات دروغ دا د کربلا په واقع کې دي د دنیا ټولو نه زیات دروغ د کربلا په واقع کې کربلا او د دنیا ټولو نه لوی اختلاف د معراج په واقع کې دي دا دوه خبرې یاد کړئ بیا دا ځان له اختلاف دی چې په او اسمانونو کې کم کم اسمان کې کم کم نبی لیدلی دی یو یو یې لیدلی دی که دوه دوه یې لیدلی دی دا ځان له اختلاف دی موږ د هیچا لیکل نه منو موږ د رب لیکل منو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف راوړی دی او په داسې وخت کې تللی دی چې د حدیثو یو کتاب نه بلا خبر واوره اټولو نه غټه واجب خبره چې دا سره باره معراج واقع شوه دا وکنه ده شي دا حقیقت هم شته کنه شته دا مې خبره دا پکې بلا امام مالک پیژنې پیژنې خو یې نو مې ریدلې پنځ پیرې خو نه ده وابي خوم نه او زمون پشان ته منکر حدیث خوم نه ویلا یا ذو بالله منه چې صحیح سړی هغه یو کتاب لیکل دی د حدیثو په 143 هجری کې د بخاری نه 224 کې بخاری لیکل شوی نه څومره ته مخکې ده 80 سال مخکې ده اغه موطا امام مالک کې احادیث راوړي دي او د معراج اړو نوم نه دی اغست نه په باب تړلې دي نه په روایت راوړې دي نه پی جنې نه ورته پته شته امام مالک ته چې معراج په نوم هم چرته څه شي شوی دي مفتي سره نه اټا په شروع کړو څوک لیکلې شوی دی 143 لګ دینه مخ کې لاړ شه صحیفه امام ابن منبه دا یو صحیفه ده بخاری ته روایت راغستی دا پسن 58 هجری کې لیکل شوی د معراج پکې هیڅ نامه ذکر هم نشته پکې دین معلومیږي چې د امام مالک صاحب تر زمانه پورې دا شی لا جوړ شوی دا دین رستو ایجاد کړی دی چې چا ایجاد کړی دی الله